نو لہذا چې کوم څوک د حج د شوق او د عشق جذبه په زړه کې د زړه د اخلاص ولري نو الله تعالی به داسې اسباب او وسائل ودته ور برابروي حتی چې د ده به سوچ و فکر هم نه وي الله تعالی به د ده دیدار د بیت الله شریف سره وکړي سوچ و فکر بیا نه وي الله تعالی دې زموږ په زړو کې د شعائر اسلام د عشق او د مینې جذبه پیدا کړي او الله تعالی دې زموږ مینه او محبت د دې ملعونې دنیا څخه راکم کړي الله دې زموږ محبت د خپل ذات په باره کې او د خپل شعائر اسلام په باره کې د زموږ محبت پیدا کړي ګوره زموږ په بعضو خلکو کې بعضې غلط فهمیانې دي د حج د تلو په باره کې په هغو کې یوه ډېره غلط فهمي دا ده چې د بعضو خلکو سره حج ته د تللو روپۍ وي خو بیا هم دی حج ته نه ځي ځکه چې دوی دا بانه جوړوي چې د موږ سره بیا په واپسي کې د خلکو دپاره یا د پلانکۍ دادۍ دپاره یا د پلانکۍ خالا دپاره یا د پلانکۍ خور دپاره یا د پلانکۍ شناخته دپاره د تحفو او تبرکاتو اخیستلو روپۍ بیا نشته چې موږ د اخوا مسلې راوړو یا د اخوا پلانکۍ خالا له غاړګۍ راوړو یا پلانکۍ خوردادۍ له یو بله بلا راوړو یا یو بل شی راوړو یا بل شی راوړو دغه وایي د موږ سره دا پیسې بیا نشته د حج پیسې خو یې لرم هغه د تحفو پیسې نه سره هغه د غلط پلت رواجو پیسې وایي د ما سره بیا نشته دا غلط فهمي د دې په زړو کې خو ګوره دا خبره ښه په غور او کلاو غوږو باندې واورئ چې په دین شریعت کې د حج په فرض کېدلو کې د تحفو او تبرکاتو اخیستلو یا د نورو شیانو راوړلو هیڅ اعتبار هم نشته دا غلط پلت رواجونه موږ ته جوړ کړي دي دا د شریعت خلاف رواجونه موږ جوړ کړي دي ورنه رواجونه د شریعت موافق جائز دي دا رقم هم نه ده لکه پنجپیرانو سلفیانو وهابیان چې وایي چې بس مازې که دې رواج وکړي بس کافر شولې مشرک شولې بدعتي نه دا هم غلطه ده د شریعت موافق رواج جائز دی د شریعت مخالف رواج ناجائز ناروا ګناه د شریعت مخالف رواج بنه کوي لکه دغه چې حج له د خوردادۍ د غاړګۍ په وجه پاتېږي د حج څخه د خور د تحفې په وجه پاتېږي د حج څخه د شناخته د تحفو په وجه باندې پاتېږي دغه رقم غلط پلش او د شریعت خلاف رواجونه چې دي هغه ناروا دي ناجائز دي البته خو دا خبره په کلاو غوږو سره واورئ چې په دین شریعت کې د حج په فرض کېدلو کې د تحفو او تبرکاتو اخیستلو یا د نورو شیانو راوړلو هېڅ اعتبار نشته بلکې که د یو چا سره صرف دومره روپۍ چې دی حج ته په تللی سي او د ده تر راتلو پورې د ده په کور کې خرچه او نفقه موجوده وي نو پر داسې چا باندې حج کول فرض عین دي او په نه تلو باندې سخت او بدترینه ګناهګار دی سختترینه ګناهګار دی په ګناه کبیره سره ګناهګار دی چې دی بلا عذر شرعي نشي ولاړ او د دنیا یو عذر بیانوي یو غلط فهمي بیانوي په دې وجه باندې دی حج ته نشي ولاړ ګناهګار دی په ګناه کبیره سره ګناهګار او بله خبره دا ده چې د حج دپاره خامخا نقد روپۍ موجودیت هم ضروري نه دي چې نقد روپۍ به تا سره درسره وي بلکې که د چا سره نقدي ورکړي هم نه وي البته خو چې د ده سره صرف دومره مځکه وي د ده په میل کې صرف دومره مځکه وي چې دا مځکه د ده د اهل و د عیال د خرچې څخه زیاته وي نو هم پر ده باندې حج کول فرض عین بلکې دی به دا مځکه خرڅوي او دغه د مځکې د قیمت په پیسو باندې به دی حج کوي که یې ورکړي نغده نه لري خو دی زیاتي مځکې لري لکه د سمزي مځکې ماشاءالله خو ته چې وایې د لیاقت بازار دکان دی یو اکړ مځکه په 15 شپېته 8 شپېته لکه روپۍ ده آیا چې یو اکړ مځکه په دې سمزي کې ولرې پر تا باندې حج نه دی فرض نه دی در باندې فرض زما دې د خدای په ځا قسم چې نیم اکړ مځکه په کلي سمزي کې ولرې پر تا باندې فرض نیم اکړ مځکه هم نه چې یو پاو ولرې زما دې د خدای په ذات قسم در باندې فرض ځکه چې په 80 لکه روپۍ باندې اکړ مځکه سي پر 400 باندې تقسیم کړه څو کېږي دا تقریبا په 19 لکه روپۍ باندې پاوسل چې یو پام ځکه ولرې پر تا باندې حج کول فرض په دې نه خلاصېدی چې زه پیسې نه لرم مال نه لرم کاروبار نه لرم زه په خپله دام د 2 لاسو په مزدوري باندې لګیا یم نه ښه یې واوره
چې په سیمځای کې یو پاو مځکه ولرې قسم په خدای پر تا باندې حج فرض دی که یې که دې نه وکړي په ګناه کبیره سره ګناهګاره یې فاسق یې فاجر یې شهادت یې مردود دی کتاب لیکلی دا زه نه وایم مخکې شاید بیان راشي نو لهذا چې څومره مځکې په قیمت باندې دی د حج طاقت او قدرت پیدا کوي او په کور کې د ده د راتګ پر نانو نه بقا موجوده وي لهذا پر ده باندې بیا حج کول فرض عین دی چې دی به حج کوي او حج د به په دا پیسو باندې ځي مځکه به خرڅوي مځکه به د کاروبار دپاره نه پرېږدي نه بیا د غلا دپاره پرېږدي چې نن یو پاو مځکه ده سبا بیا یو کوچوان سکېدلی بیا یو نیم پاو شي بل سبا بیا د غلا دپاره یې مځکې ایښي بیا نیمه کړ شي چې زه اخر ورو نیمه سمځي د دی یا دپاره مې نږدې د غلا دپاره مې نږدې په مځکه باندې به کار کوي فرض به ادا کوي که چیرې دا مځکه نه که خرڅه او حج ته نه ولاړې نو سخت ګناهګار او که مړ سلو بیا به انشاءالله تعالی وده ته په قبر کې او په ورځ د قیامت بیا ور معلوم سي په مځکه کې بیا بچیان چړچې کوي په مځکه باندې بیا بچیان ورور سره راخیستي هلته به عذاب وده ته په ورځ د قیامت او په قبر کې ورکول کېږي مفتي عبد الجبار مفتي عبد الجبار خدایا استاد دین خادم بچی د هوا ادم خدایا استاد دین خادم بچی د هوا ادم